نه دا خیر ما ته دا پیړې ولی ګره لالا تلو یتنه دی نیولې او دا تخته سینه زمان ده اومون د چورچور د بدماشې د کلم نو څه پورې خلاص نشو هاو کنه یار پورا پولیس منګس غلې خلق منګ ډبای پولیس منګ ډبای وهیم اوه منډیم زمنګ نو باسي او اجارې دی پوچا باندې چې کم دی کنه موږ له چورچور لا ورکو واه واه لالا رچا خبره وی تورې دی لالا وی او نوړې دی عبدالله وی بلکې شوپاړو وی شوپاړې ضروریا بیا څه خیال دی کلې د غوښتو د خوراک زه فهم چې نن دوی ته کل پخ دی وو ها شاړي سیرا ته به پم نو بس مړه لالا دا غره ته پوسو دی کم ځای په لاس راغی هلته به وغږو وغږو نه د پښتو متل به صحیح وی خمدیره بې کو خمدیره لالا دغه تشه خولې ده خلا یو کوتک پور پسې راول او مرګ له به و مرګ لا مړه روریا ستا مطلب یې د وحلو نه دی کنه چې په هر نوم دي وو موزر شی دی موزر ثواب دی پکې ثواب ګلجرې دی ویشته لا ګلجرې نو بیا زه چې ځو په نیک کار کې چې دی کنه پیر نه دی کول پکار کم میله او شورا بس چې ځو مننه سرجی سره هوړو چه کا کافی نه تلوار میلا خدا را تو یاسر چی ستاسو په علاقې کې ورغتون ډیر زیات شوی نه رښتیا ده دي سر دې خبرې زم پریشان کړې ته غیر زموږ رښوې خو نه نه سر دا غیر خبرې سوال نه پیدا کی کدا یې خبر وې په بل سره خپلې وی دا خو تا ته پته ده چې ما ته په ذاتي انټرسټ باندې دې ځای ته راوستی جی سر مسټر یاسر تا دلته ډېره موثره ډیوټي کړې ده چېرته ستړی شوې خو نه سر زما د تڼې علاقه ته خو معلومه ده ډېره لرې غوره علاقه ده پر بیا تفریح مسله خو تاسو ته معلومه ده چې کمې دی لکه ستا مطلب دی چې بیټ سیوا کول غواړي په ګچ کې زیاتوالی پکار دی نه جی سر او یاسر د مخ کې نه خو تاسو راملا سیوا ده سر جی منم خو یو هوا را لوتی ده خدای خبر چې په خلکو باندې څه شوی دی زړو دوی پنو پربونو پتی راغستی ده سر ما ته خدا سر نصیحتی کوم چې کار کوي لکه ستا خیال دی چې د دې خار د ټولو افسرانو یو میټینګ راغستل پکار دی جی سر چونکی دا کې لاګانه سر دا په دې وجه د شوې شي بیروزګاری دا ګرامي دا مو په دې حیران یم دا قطر مقابله دا دښمنه تا ورې زیاتې ګرځو د سوچ خبره خدای یې سر چې خلک د قانون احترام ولې کوي بار هر زه به بیا راځم که تا ته څه پرابلم ته ما ته ویشې تاسو ته زه به اوس راشم Thank you.
داسی را تا گوری لکنه چی را تا گوری نغمی دو زلگیوزی تاگو چی را تا گوری ایز ما بی وفا مور و بلارا تو ما تا داسی گوری لکه چی بنده پت غل تا گوری مالا خیر بی دسی سه خبر امشتا یاد ما کتر چی سس خدا دی روڑی دا بازار نا وی؟ نا نا سم لکه دا غلو دی و سارنم بورت تا دیم رور میری رور مالا دسی سه خبر امشتا اے زو سغلاگر نیم خواه که داغا پانزوش بیتر روپای می سود سودا کی والی نو احلی بمی زمزوان زلمیم او اخیر سخرجی می کیگی یه را گورا دا غل بگیره که ایسی خسی گد ما تا دا سویلی دی مالا گورا او دی نوی چی دا غل بگیره که خسی دا خیط خبر دی پخلرا لکنا نه نه مالا زید بی ما خو اسی مثال خبر ہوگا مالا گورا زپا تا پویم ما تا دی پت غل وی ها خلق ہوئی چی پت غل باچا وی نوولی تو باچا ایسا نا نا باچا نی پت غل وزیری او کسا وزیری شم که خیر سره کنا نو بیا با دی پورا پورا خبر واخلم او تو پزل کسو وی نا نو تو با بس خبر واخلی دا پا بینکی چی تا پا کما کرسه ناس دی کنا او زپا دا دی پورا پورا آدیت کو خدای خبر چې چا چا ته دې قرضې معاف کړي دي ها وزیر صاحب اوس ورته کنه دا سبزي به کولم غواړي صفا کولم غواړي ها او بیا به پخورم غواړي واشه مخکې نه وخت چا به ورته وکړي اسی خزی تا ما تا دو آیا چی تا مال دل نسکی ولی دا میرات مر دیوالو ندل نساتم سو نور سو کم نو دیوالو نخو ناو کران او سو کی دارم ساتی نشی زری دا کمی بیگم جان کم زمان او خباغا نو کر هم خوی او سو کی دارم ویم تو خو ملکی ملکا پتایار ناستی او پتایار دیو خوڑا پویشوی واسی خلی پسیری را کاگینو پیشوی نیما گنستا خونتا که سلی سر خدای چا دشمن جون نراولی ما خود در تنو ویلی ندیو ویلی تما تا لگو گورا امی کتل ستا پا دی مخ کی کمان جرود پروت دی وی داری سلی سنگ سپینستر گیری اگا مینتو نوزاره دی هیرشوی چی ما تا با دی بی ما سر وادو کا اخو تا کند پاتی شوی نو ماوی چی ساسرا تکیا دی جوڑا شی اے ستارا دی اسریو تکیا نره خودی دشمنم لری سادی اے خزی تا ناشکره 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 خودی چرا کندر می دل راغون کو اکور می تی دل جوڑ کو خود تا آغا ظالم پلاره چی پلور درالا خیرون غستل او پردی جیبون و احل شورو کلل خود نو چه زانم نوکری موکری نشوه پیدا کولی نو ما خو پیدا خپلی گتی وطی دوڑه نشوه خلاسولی دوڑه ورکولو والا غلوی ذات دی تنیخا بیشکا ورکولو والا اللہ دی خو پتش ناستا آخا چال دوڑه نورکی ورپسی بستڑی خامخاکی اے سر دی خیرمی تو بشا خا بس چه بل خبرونگی او آینده دا پارا بیا داس خبر دل دیکو که نرو نباسی جنی خبر دل نیشی سزا خپل کار کوا